اتھو بوگ بدا اتھا با یہ کوشے سلودینا اتھو کور پشن تے اتھا باگ پر یہ اے بوگ بدا یہ پشن تے با تی چھورو ہما دی چھورو سے بولے درم ہما بیا لوج بیر اے چن کے پرگل دور تے راجویر دور تے اتھو اے مولی جان دور تے اتھو اے دور موسا یاشت مولو کریم خان بدا اتھا اے بٹ کیا باش اے بٹ کیا باش چھوڑو تو بار گان ڈزی تو کہ ہم ہوندا اتھم نیا لگ دے خواجہ کے تھرو دے خواجہ کی بس دل تر اور رسید نو دا زم مشران دل تک نہ است دی گٹی سرا او زو وار سان تا سیلاڑو پدی سرا دا او دا سیلاڑو دا سیلاڑو تر کال تر اور رسید دا تر اور نو ا غدی رے دے دا یو اوگدا گوندے کمر دے او اوگدا گوندے کمر دے کنا پتہ کمر پانی چھ کم دے دا سر خوا کی دو کمرانو دے او بل دا پاس سی پلن پلن نو غدا پاس یو بل پراتو ما چھ پدی سان پکے ہودا مزدا غی سره لاندې رو ور دیدم نو هغه دې ته یا سیف الله وی تر اور سی ته زما پاته او یا زغی ته زما خپل بګی په شی ولګه الله تعالی خیر کړ نو نن تقریبا دا په دا واقع شی په 2003 کې او 13 اگست 2003 او اوس کم دې دا کوم تاریخ دی نو جولای 2016 تقریبا 13-14 سال شو د دې واقع او 13-14 سال بعد بیا موږ د ترالو او د مدیا لا په کې بیا کارت نه بیا هغه طرف ته نه تلو توغه بیا راځه یو که ته ورا شي زوم کینم کنه ته کینال ته تر زه راځه یو که لاندی راوتے دام پہ کار کے لاندی باقاعدہ باقاعدہ دریائے سواد شروع شوی دا دا دریائے سواد تے دا نیل ڈنڈ تے دا او دے نیل ڈنڈ وئی دا شنی اوبدی تک کشنی اوبدی چترال ته بدغه پدی گذر خور باندې لار تللی دا یو پدی خبره اندر اندر ها او پدی کې د ښکار صحیح د ښکار څه بيزي او څه هیرن بار سنگ او غیره هیرن بار سنگ او مارپور او پدی تر باندې صحیح
چلو.